السلام علیکم ملګرو، زه یم حکمت جان د حکمت جان افیشل پیج نه تاسو سره مخاطب یم. ملګرو امید لرم چې ټول ملګري به روغ او جوړ وي او د ژوند په مزو کې به ملګرو څنګه چې تاسو ته پته چې یخني راغله، ډېر ملګري به د څادر استعمال ډېر زیات کړي. هغه ورونه به استعمال د څادر استعمال ډېر زیات کړي چې کوم په موټرسایکل باندې ډیپو ځي. تقریبا دا 2-3 ورځې نه په فیسبوک کې پوسټونه ګورم چیرې د څادر پیسکه چې کومه ده، د څادر یو څنډه چې کومه ده، دا د موټرسایکل ټیر کې ونښلي او هغوی ته وفات شي. تقریبا یو جنګ کې و دا پوسټ یې کړی و، بل په باړه کې و. دا پوسټ مې وکتل، ډېر زیات به خفه شوم، خو دا د دوی هم سوچ نه وي، نو ځکه دونه د څادر کومه څنډه چې ده دا ته په موټرسایکل ټیر کې ونښلي او هغه د دوی د مرۍ له چې کوم دی جوړه شي او دی ته وفات شي. نو ملګرو ټولو هغه ورونو ته مې دا ریکویسټ دی چې کوم په موټرسایکل باندې ډیوټي راځي، نو هغوی ته پیر اخر د څادر ضرورت شته، نو پیر کوټ استعمالوه، داسې بل شي استعمالوه، دستانې استعمالوه، د څادر نه لږ پرهیز وکړو، ځکه چې تاسو په ډیوټي راځئ، تاسو سره هلته ټیم وینه، نو تاسو سره ټیم بیخي شاټ وي، ځکه تاسو په نیمه وخت ما ته پته، نو تاسو هغه د څادر واخلو به صرف ځان نه تاو کړو، نه هغه چې په لاره تاسو ووایئ نو تاسو نه هغه د څادر یوه څنډه چې کوم دی هغه لندې شي. هغه چې کله تاسو نه لندې شي نو هغه د موټرسایکل ټیر کې ونښلي، هغې نه تاسو ته د مرګ سبب جوړېدی شي. ډېر داسې کسان دي، زه تاسو ته څه وایم چې ما په فیسبوک کې 3-4 پوسټونه وکتل، خیر دی تاسو له زه د سکرین کې تصویران هم لګوم. او ملګرو مهرباني وکړئ چې د څادر استعمال نه کم کړو، او بیا هم کس وایي چې نه ځینې استعمالوم خامخا استعمالوم، نو مهرباني وکړئ چې خیر د لږ احتیاط کوئ، لکه هغه متل دی چې افسوس احتیاط بهتر ہے، لکه تاسو چې لږ احتیاط وکړئ چې وروسته بیا افسوس کوئ، د هغې نه مخکې لږ احتیاط وکړئ، نو انشاءالله تاسو خپل منزل ته ښه ځان ورسوئ. که نه بس تاسو وایئ چې بس ما د ناوخت دی په څادر واخلو صرف یې ځان نه تاو کړو، نه هغه په لاره کې چې ووهي نو هغه تاسو نه بېرته کوزېدی شي، موټرسایکل ټیر کې نښلېدی شي. بله دا ملګرو چې ډېر ملګري به په موټرسایکل باندې منډې هم وایي، ځکه چې هغو باندې ناوخت وي، نه تاسو لږ احتیاط کوئ، لږ سلو ځئ. تاسو چې هلته ورسېږئ تاسو له خو څوک څېرې نه راچي چې یاره دا وختي راغلو، هسې اکټیویټي فار ایګزامپل دا ورته وایم چې تاسو ډیوټي له 10 منټ وختي لاړ شو، تاسو چې ډیوټي له 10 منټ وختي لاړ شو نو هلته خو تاسو ته څوک کوم استاد چې کوم تاسو له څوک تنخواه ورکوي، هغه تاسو له تنخواه زیاتوي نه چې مړه ورکړه دا 10 منټ وختي راغلو، 15 منټ وختي راغلو، څه تنخواه خو یې لا نه زیاتوي. او که یا تاسو 10-15 منټ لیټ شو نو خو څه نه بس 10-15 منټ خو دومره شی نه، خو تاسو چې کلي نه وختي وځو تاسو سره چې بیا هغه 10-15 منټ غم وي نو خیر د 10-15 منټ سهار کې لږ وختي پاڅو، ځکه چې تاسو هلته بیا د مرګ نه ورپورې بچو، ځکه چې تاسو بیا هلته منډې جوړې کړې وي چې یاره ورږه ما نه دا شی پاتې دا شی پاتې، اکثر څادر به صرف غاړه کې راواچوو، هغه تاسو ته د مرګ سبب جوړېدی شي. نو مهرباني وکړه ملګرو چې کوم ملګري هم په موټرسایکل باندې ډیوټي راځي پهله خو د څادر استعمال کم کړو، بیا چې کوم کس استعمالوي نو هغه ته پکار دی چې هغې پوره ځان نه تاو کړي، لکه هغه نه چې په لاندې هغه څادر یو څنډه ونه غورځېږي چې په موټرسایکل کې ونښلي. او بله دا ملګرو چې خیر رنګ هم مه کوئ، داسې خو هغه څنګه مې وختي ویل تاسو خو څوک تېری نه هغه چې که تاسو 10-15 منټ وختي لاړ شو نه څوک تنخواه یې لا زیاتوي، که 10-15 منټ ناوخت لاړ شو نه له څوک تنخواه کموي. نو مهرباني وکړئ چې دې شیزونو ضروري خیال وساتئ. ملګرو شارټ غونډه کې ویډیو چې در سره جمع مې کړه، تر بلې ویډیو پورې ما او زما ټیم رامل راکړي اجازت، جوړې الله کوي.